فکر وکړه یوه لاره چې دواړه خواو ته شنې ونې، غرونه او په منځ کې یو سړک چې موږ پکې روان یو. یو ابشار چې اوبه له پاس د غرونو نه رابهیږي، هغه یخې اوبه چې سړی خپله غواړي په دې کې ولامبي. چې د مازدیګر مهال د سیند غاړې ته راغلو. نننی سفر دا ټول حقیقتونه لري، نو تر پایه پورې وګورئ. نن زه عزیز امین سجاد حواجي صاحب روان سولو د چکر په طرف. تبعثر صدقا جفاه الرحيل. منګه لومړی سیاتو ته ورسېدلو. له سیاتو وروسته مو حرکت وکړ نجراب ته. فلا الوقت يمضي ولا الجرح طاب. چې سیاتو ته ورسېدلو هیڅوک هم نه پوهېده چې دا سفر به څنګه وي. والجواب وروسته په دې لاره کې داسې منظرې راغلې چې واقعیت په لیدلو ارزي. یو طرف ته غرونه، بل طرف ته شنې ونې او په منځ کې موږ. وصار القريب غريبا يصافح. په دې هوټل کې ډوډۍ نه مخکې موږ ته شوروا راوړه. شوروا یې فري وه خو واقعیت ډېره خوندوره وه. رسمنا سرابا بلون الأمان. له ډوډۍ خوړلو وروسته موږ مخ د نجراب په طرف کړ. تمر الليالي لا نږدې شوي نه وو چې یو عجیبه احساس مو وکړ. فلا الفجر آت ليمحو صمتنا. موږ هم روان شو د افشارو په طرف. جراحا دفينا. أعيد الخطايا بوجه جديد وروحي تصارع ريح العين. نعيش ولكننا غائبين. هملته ډېر زیات خلک راغلي وو او ښه خوند یې وکړ. هلته مو عکسونه واخیستل، ویډیوګانې مو وکړې، ښه ساعت مو تېر شه. فلا الوقت يمضي ولا الجرح هان. وما زال المكان قسي له هغې وروسته مو حرکت وکړ له هغه ځای نه. شفاف في جفاف. چې لاندې راغلو زړه مو وسو چې په دې اوبو کې خو لامبه ارزي. تسافر نحو المدى وعمر ينادي خفي الصدى. نعيد حكاية جفاها الزمان. موږ هم حرکت وکړ له هغه ځای څخه. ندار انكسارا. څنګه خوند یې وکړ؟ او ماشاءالله ډېر خوندور ځای واقعیت مزېداره و. څنګه وه مینه؟ والا ډېر چکر خوندور و که نه؟ خوندور وکړه، ډېر خوند یې وکړه. دا نجراب ته راغلي او اوبه ډېر سختې ابشارو ته پاس هغه غره ته ختلي. هغه و چې د مازدیګر مهال د سیند غاړې ته راغلو. لمر د کوزېدو په حالت کې و. موږ هم هملته کېناستو. نو دا وه نننۍ کیسه ملګرو. که خوښه مو شوه کمنټ کې حتما ولیکئ. لایک هم مه هېروئ او زموږ سره فالو هم کوئ، ځکه چې بل ځله بیا نوې کیسې وي او نوی ځای.